دلته وسار چا نه بوختنه کې کوم تجارت شروع کی مستدار چا نه بوختنه کې وي کاروبار خنه دي دا چی شروع کی وي کاروبار دا بوختنه کې جواب شته دي دو کسانو خبره موري یو د چا ژوند نه غواړي وکي دا اصول دي خاص تطبیقي کې پسند باندې یو کس لګیاي قصې کوي کنه دغه ژوند غواړي وکي ان سبا راشي او سړی راشي ملائکه ته ودرېږي چې ته د ژوند ستاسو ژوند مارچه وهي تو تجنا دیا سړي به خبرې نه وري الا ماشاءالله چې هغه د دین خبره کوي دنیا معامله کې متاسفانه افغانستان کې من تجربې به نه لرو خو مشهورې هم چې دي زه کابل ته راغلم ټکسي کې اصلم کور تلمه ټکسي وان ماته وایي زه اوس د هېچا امر نه منم وایي ما خپل کاروبار شروع کړی د چا نه امر نه منم نه صلاحیت منم زه خپل بچا یم خپل کاروبار شروع مې کاکا چپ لاټوي خصب بیا لاړو قصه کوي بیا ماته وایي یو وخت کې ما خبرې منلې اوس ما کاکا خلاص سوی خصب متوجه که نه زه کوم چې ټکسي وان خبرې موري دا ټکسي وان په خلاف نه یم خو مشکل دی چې هغوی هر رقم سړی کینی هغوی د هر چا نه پوره خبره خو نه یې اورېدلي ځکه خو محدود ځای ته روان یي که نه چې هغه ځای ته یې ورسې خبره نه یې اورېدلي هغه نیمه خبره تا ته وکړي هم چا څوک چې ویښته جوړوي هغه هم پوره خبره نه یې اورېدلي ویښته سړی پاسېږي ځای ته نه که نه خبره نه یې اورېدلي ما ته یو خبره وکړه وایي داسې کار شوی دی ما دا سوی ته کوم نظام ما دا خو به ناممکن شوی وایي نه ولا شوی دی هغه کوم ولایت کې پیریان څه هغه راغلی وه که نه ورنه چې نیمه خبره اورېدلې ما ته یې پیران راوتي دي او دا ما غاړې ته متوجه شه پیران اوس پرېږده ځکه هلته هغه کول خبره نیمه اورېدلې وه زه یې هم تشویش کړم ما بیا چاته زنګونه داسې نه وایي داسې و نو دا ګپ دی څوک رانه خبر نه شي په دې موضوع کې په هر حال لنډ ورو دا دی چې یو ښه پلان جوړ کړه کوم شی کې ته ښه یې کوم شی شوق لري بیا کوم کسان په هغه بش کې ښه رسېدلي دي هغوی نه مشوره واخله او بیا ورسره مخکې لاړ شه زه په دې فکر یم چې درې ډېرې مشورې واخیسته تا کار نه کول غواړي فقط ته غواړي خلاص خبرې وکړي.